تاسو وی ما دغه نظم وی دغه زوړ نظم مې دی دغه مې وی چې هغه هر څه مې جانانه عنوان غم دی عنوان غم دی او هغه هر څه مې جانانه په ژړا ژړا راټول کړل هغه تا چې راکړي یو ما درنه غوښتلي تا ته یاد دی او که نه اوس هغه ټول څیزونه څه وو هغه تا چې راکړي قسمه قسم ګلابونه څه بلا بلا خطونه عینې او صابونونه رومالونه خوشبویانې څه بادام و څه کجورې څه خوږې خوږې ټاپیانې دا لا څه و دی د پاسه ستا د خولې جوټه اوبه وې که زمزم و ماله راکړې اوس یو په یو پیرزو کا یو احسان را باندې وکا دغه هر څه دې ټول یوسه ماله دغه غم آزاد کا ماله دغه غم خلاص کا ډېر ښه دی یاره دا چا نظم دی دا زما نظم دی دا دې کله لیکلی دی دا مې ډېر پخوا لیکلی دی دا خو ما مخکې هم اورېدی دی خو داسې خوند یې نه و کړی یا ځکه وایي د ټولې زمانې ګرد مو مخونو باندې و د ټولې زمانې ګرد مو مخونو باندې و د سا دارومدار چې مو لاسونو باندې و په نغدو کې یې وکړله د ځان د سر سودا په نغدو کې یې وکړله د ځان د سر سودا خو دا چې د هغې پېغلې په کیستونو باندې و ډېر خیار ډېر ښه دی په نغدو کې یې وکړله د ځان د سر سودا خو دا چې د هغې پېغلې په کیستونو باندې و یو غم و چې ملګری مې شو ستا د تلو نه پس یو غم و چې ملګری مې شو ستا د تلو نه پس یو درد و چې راخور په موسمونو باندې و یو غم و چې ملګری مې شو ستا د تلو نه پس یو درد و چې راخور په موسمونو باندې و او زمونږ د پښتنو پکې خاطرو نه مدار خو ټول دارو مدار یې زمونږ غرونو باندې و ډېر ښه دی یار ډېر ښه یار قدرمانه یو څو شعر دي چې مې په سخته کې په کار رانغې ځکه په خوله مې نوم د یار رانغې چې مې په سخته کې ځکه په خوله مې نوم د یار رانغې په دنګو دنګو غرونو وختمه خو یو سمې مې ستا په لار رانغې او که نیازکه یو دوه شعرونه دي که نه ډېر مې نه دي ویلي خو چې راپېښه د بېلتون موږ ته منمه مسله ده خو لوږه بیا د مینې ناهمه مسله ده ډېر ښه دی یار راپېښه د بېلتون موږ ته منمه مسله ده خو لوږه بیا د مینې ناهمه مسله ده او یعقوب د یوسف پسې او زه تا پسې ړندېږم او هجر د ادم نه تر دې دمه مسله ده ډېر ښه دی یار شعرونه دي درمانه چې د هجر شپې دي زه یوازې یم سپي راپسې دي زه یوازې یم د هجر شپې دي زه یوازې یم سپي راپسې دي زه یوازې یم او یاران مې پورې زه راپورې یم بندې تنبې دي زه یوازې یم یاران مې پورې زه راپورې یم بندې تنبې دي زه یوازې یم خدایه اوس راکړې چې ختمې کړمه په ما قرضې دي زه یوازې یم خدایه اوس راکړې چې ختمې کړمه په ما قرضې دي زه یوازې یم هغه زما په حال خبر کې خدایه د هجر شپې دي زه یوازې یم هغې ته ووایه راغلی یم زما ګیلې دي زه یوازې یم هغې ته ووایه راغلی یم زما ګیلې دي زه یوازې یم ورورکۍ هم چېرته نه ښکارېږي تورې تیارې دي زه یوازې یم یا ځکه چا باندې اعتبار وکړمه تشې دوکې دي زه یوازې یم او یا ځکه چا له زړه وساتمه بلا قیسې دي زه یوازې یم او نور شعرونه به زه کم ووایم خو دا باران وشو که نه په دې باران باندې د عابد صاحب هغه شعرونه ما ویلي هم وو خو دغه د بیا تاسو ته ډالۍ وي چې د سپرلي باران ورېږي ما سیزي باران ورېږي د دیدن ارمان دې مړ کړم زړه مې چوي باران ورېږي د دیدن ارمان دې مړ کړم زړه مې چوي باران ورېږي د جانان د کلي لارې سیلاب وړي باران ورېږي ستا د یاد اورې تازه که شوه یخني باران ورېږي ستا د یاد اورې تازه که شوه یخني باران ورېږي چې موسم شو مینه مینه عبید زی باران ورېږي فطرت مننه دغه خو زاړه شعرونه دي چې چغې سورې وخم چې یاره یاره درپسې ګرځم بې قراره یاره د دوه مخیزو په چم پرېږدې ښه او دم په خپله لاړه لیزي یاره یاره دلته کې هېڅ څوک د چا نه خپلېږي کلي ته نه ځو له دې ښاره یاره په مات زړګي درله راغلی یمه ټپې شروع که موسیقاره یاره په مات زړګي درله راغلی یمه
ټپې شروع که موسیقاره یاره او رالکه سر ماتوي خپه ماتوي زما نصیب وي وطنداره یاره په میخانه کې مې رایاده شولې لاړم راغلم بې خماره یاره مننه وایي زه دغه شعرونه دي که نه وایي نه نه ښه دا خو شعرونه خو راته ووایه که نه خو دا غرب غروب به پکې راځي او نن تش ودونه دي دا غرب جوړ دی د ودونو سیزن دی ښه ورګه چې دا خلک واوړي لږ که نه ډېر ښه دی نیازکه یو څه آیکو ټایپ باندې یو دغه مې لیکلی دی که نه غزلګوټې غونته کې داسې یو درې دغه دي وایي چې زړه ته کوزېدل چا ایجاد کړي دي زړه ته کوزېدل چا ایجاد کړي دي درد راکامول د چا په وس کې وو غاړه ورکول چا ایجاد کړي دي ډېر ښه دی بیا وایي چې څوک دلته ډوب شوي وو اول څوک دلته ډوب شوي وو اول کاڼو له تشبیه د سمندر ورکوي او سترګو کې کتل چا ایجاد کړي دي ډېر ښه دی او بیا وایي چې ولې څوک په خپلو کړو پښیمانه شي څنګه خپل نظر کې راغورځېږي څوک بېرته ستنېدل چا ایجاد کړي دي ډېر ښه دی ډېره مننه درمانه بس په تلو تلو کې بس دغه یو وړوکې شان دی چې خدای خبر چې نظم دی او که هر څه دي خو په دغې به اجازه واخلو چې د هغې پورې غره نه د هغې پورې غره نه د مازدیګر او د ماښام تر منځه یو لیونی شان د ټپه راخېږي دا لیونی ګرځه وطن کې ګرځه چې ډاډه در باندې یمه مننه بس دا ډېر دي ښه